Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Nan bamangawayo techniques used in biology. Haga techniques, haga procedure kam chi pa biology ki use ki. We different techniques ya procedure pa biology ki use ki the sada para the isolation of the study the para. The cell components, the study of the isolation, the para different techniques چې دی هغه په biology کې څه کیږي use کیږي. د cell organelles د para او په cell کې دنده چې کوم molecules دي د هغې د study د para چې موږ کوم techniques use کوو ټیک شو په biology کې هغې ته موږ څه نوم وایو techniques used in biology. په بایولوژي کې زموږ سره ډېر شي ټیکنیکس یوز کیږي. زموږ په کورس کې چې دی اولنې سټینینګ دی، بل چې دی سنټریفیوګیشن دی، ټیشو کلچر دی، کروماتوګرافي ده، الکتروفوراسیس دی. دا به موږ ون بای ون څه کوو سټډي کوو. د ټول نه اولنې زموږ سره څه راځي سټینینګ راځي. سټینینګ ته موږ څه نوم وایو کلرایزیشن اور ډای، یو څیز کلر کول، یو څیز له رنګ ورکول او یا ډای کول. دا دواړه څه دي؟ دا دواړه یو بل سینونیمز دي. کلرایزیشن او ډای څه دي؟ دا د یو بل سینونیمز دي. یو څیز له رنګ ورکولو ته موږ څه نوم وایو سټینینګ ورته وایو. وایي د پروسیس ان ویچ سیل یا ټیشو is colorized with a particular stain for the identification or study. وی هغه پروسیس په کم کې چې سیل یا د سیل ټیشو چې دی نو هغه کلرایز شي، کلر ول ورکړی شي د په پارټیکولر سټین باندې په یو مخصوص کلر باندې رنګ باندې فار آیډنټیفیکیشن اور سټډي د سټډي دپاره او یا د پیژنګلو د آیډنټیفیکیشن دپاره. مطلب یو څیز موږ سټډي کوو د هغې د پیژنګلو یا د هغې د سټډي دپاره موږ هغې له کلر ورکو. دقه کلر ورکولو د عمل ته څه نوم وایي سټینینګ ورته وایي. وایي سټینینګ چې په سټینینګ کې موسټ بایولوژیکل سټرکچر چې دي دا ولې موږ کوو؟ دا سټینینګ موږ څه دپاره کوو؟ نو موسټ بایولوژیکل سټرکچر چې دي نو هغه ټرانسپیرنټ دي. چې کله ولا موږ سټینینګ ورکو نو ابټین کنټراسټ. ټول سیزونه موږ ته یو شان ښکاري. زموږ سره ټول بایولوژیکل موسټلی زموږ سره بایولوژیکل سټرکچر چې دي هغه موږ ته ټوټل څه شي یو شان ښکاري. خو چې کله موږ یو دې له موږ سټین ورکو، کلر ول ورکو، نو څه سیزونه زموږ سره په څو سیزونو کې زموږ سره کنټراسټ راشي، مختلفوالی راشي. نو هغه کنټراسټ یا هغه مختلفوالی چې دی هغه موږ بیا څه کوو؟ هغه موږ سټډي کولی شو چې دا پلانکي سیز له موږ دا کلر ورکو. بل زموږ سره راځي ټایپس. زموږ سره د سټینینګ څه ټایپس دي؟ زموږ سره د سټینینګ ټایپس دي. ټیک شو. اولنې ټایپ چې دی زموږ سره د سټینینګ چې دی هغه وایټل سټین دی. وایټل سټین موږ کوم ته وایو؟ ویچ کین بی اپلایډ آن لیوینګ سیل ویداوټ کیلینګ. موږ یو لیوینګ سیل واخیستو، هغه موږ کیل کړی نه دی، مطلب مړ کړی نه دی، هغسې لیوینګ ژوندی دی او هغې له موږ یو کلر ورکو. هغه کلر ته موږ هغه سټین ته موږ څه نوم وایو؟ وایټل سټین وایو. وایټل سټین موږ ولې ورته وایټل وایو؟ د دې په لو کنسنټریشن کې که دا موږ یو سیل له ورکو، په لو کنسنټریشن کې که موږ یو سیل له ورکو نو دې سیل ته نقصان نشي رسولی، سیل ډای کوي نه، سیل مړ کوي نه. د دې وجې نه دې ته څه نوم وایي؟ وایټل سټین ورته وایي. دویم زموږ سره راځي سیمپل سټین. سیمپل سټین موږ څه ته وایو؟ اف جسټ ون سټین از یوز ډیورینګ سټینینګ. که صرف موږ یو سټین استعمال کو، که سټینینګ موږ کوو او صرف یو سټین استعمال کو، اونلی ون سټین موږ استعمال کو، نو هغې ته څه نوم وایي؟ هغې ته سیمپل سټین وایي. او سیمپل سټین ته موږ آلسو کالډ سنګل سټین. سیمپل سټین ته موږ سنګل سټین هم وایو. دریم نمبر زموږ سره څه راځي؟ کاونټر سټین. دا زموږ سره دریم ټایپ اف سټینینګ دی، کاونټر سټین. کاونټر سټین چې دی نو هغې ته موږ ډیفرنشیل سټین هم وایو او ډبل سټین ورته هم وایو. اف ټو سټین آر یوز سیملټینیسلی ان سیم پروسیس. که موږ پرله پسې دوه سټین مطلب دوه کلرونه ورکو، دوه سټینز ورکو، ټیک شو. که یو سټین ورکړی او د هغې نه پس موږ سیملټینیسلی پرله پسې یا ایټ ا ټایم مطلب په یو ټایم باندې موږ دوه کلر ورکو، دوه سټینونه ورکو، نو هغې ته موږ څه نوم وایو؟ په یو ټایم دوه سټینز موږ ورکو، هغې ته موږ څه نوم وایو؟ کاونټر سټین. ټیک شو. د سیکنډ سټین ته موږ څه وایو؟ کاونټر سټین. اولنې چې دی اولنې موږ یو سټین ورکړی دی، ډایرکټ پسې موږ دویم سټین ورکو، دقې دویم سټین ته موږ څه نوم وایو؟ کاونټر سټین یا ورته ډیفرنشیل سټین وایو.
څلورم نمبر زموږ سره راځي ټمپرري سټین. ټمپرري موږ څه ته وایو؟ عارضي. ټمپرري اصلي معنی څه ده؟ عارضي سټین. stain which can be removed from the tissue after use. کله بعضې ټایم کې مونږ یو سټین ورکو، خو چې کله مونږ خپل کار وکړو، سټډي وکړو، د هغې نه پس مونږ هغه سټین چې دی هغه ریموو کړو، نو دقسې سټین ته مونږ څه نه وایو؟ which can be removed from the tissue after use. د استعمال نه پس چې مونږ هغه سټین چې دی هغه دغه ټیشو نه لرې کړو، نو هغسې دغه سټین ته مونږ څه نه وایو؟ ټمپرري سټین. ټمپرري سټین مونږ څه ته وایو؟ عارضي سټین ته. د هغې اګزامپل زموږ سره څه دی؟ آیوډین سلوشن. آیوډین سلوشن چې دی نو دا ټمپرري سټین دی، د دې کلر چې دی بلو بلیک کلر دی، او دا د سټارچ د کلرایزیشن لپاره مونږ څه کوو؟ یوز کوو. مونږ چې کله د سټارچ سټډي کوو نو دا والا مونږ ورکو، خو دا ټمپرري سټین دی، دا تی واپس بیا څه کېږي؟ ریموو کېږي. بل زموږ سره پنځم نمبر څه دی؟ permanent stain. permanent stain مونږ هغې ته وایو which cannot be removed from tissue after use. هغه permanent مونږ څه ته وایو؟ پښتو کې ورته مونږ څه نوم وایو؟ مستقل ورته وایو. ټیک شو. هغه سټین کوم چې مستقلي، کوم چې د ټیشو نه بیا نه ځي، نه ریموو کېږي، هغې ته مونږ څه نوم وایو؟ permanent stain ورته وایو. د هغې اګزامپل زموږ سره څه دی؟ میتایلین بلو او بل سپرانین. میتایلین بلو چې دی د هغې بلو کلر دی، او دا نیوکلیس کلرایزیشن دپاره مونږ استعمالو څه شي؟ میتایلین بلو. میتایلین بلو پرمننت سټین دی، کلر یې بلو دی، او د نیوکلیس د کلرایزیشن دپاره استعمالیږي. بل زموږ سره سپرانین دی، د هغې یا ریډ کلري او یا فرفل. دا مونږ د نیوکلیس د لیګنین او د فلانټ ټیشو د کلرایزیشن دپاره څه کوو؟ یوز کوو. سپرانین ریډ کلري یا فرفل کلري. ټیک شو. د نیوکلیس او د لیګنین او د فلانټ ټیشو د کلرایزیشن دپاره یوز کیږي څه شی؟ سپرانین. او دا سپرانین چې دی دا پرمننت سټین دی.